السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ بیا زمونږ د نن ورځې درس چې دی ایټم نمبر 6 دی has او her دی. صحیح ده چې دا هم موږ سره پوزیشن پروناون دی، یعنی دې سره هم ملکیت ثابتېږي چې دا چیز د چا دی. صحیح ده has به د نارینه دپاره استعمالیږي چې د هغې، او her د ښځینه دپاره استعمالیږي چې د هغې ښځینه. صحیح ده. همدارنګه وایي موږ دلته چې look at page 17 وګورئ، 18 نمبر صفحې ته point and say ووایي او اشاره وکړئ. همدارنګه بیا یې ووایي. صحیح ده. point and say اشاره وکړئ او ووایي. راځو دلته پیج نمبر 17 ته. صحیح ده. دا وګورئ تاسې موږ سره پیج نمبر 17 دی. صحیح ده. د کې دغه لیسن چې دی په پیج نمبر 16 کې دا موږ سره د دې خلکو په باره کې دی، باید دا موږ وپېژنو. صحیح ده. has او her. has د نارینه دپاره استعمالیږي او دا her چې دی د ښځینه دپاره استعمالیږي. صحیح ده. ماسټر شاه دا د دې کس نوم، د دې ښاغلي نوم چې دی ماسټر شاه دی، یعنی ښاغلی شاه. دارنګه ماسټریس شاه، اغلې شاه، دا اغلې شاه د دې ښځه ده. صحیح ده. ماسټر شاه، ښاغلی شاه، ماسټر شاه د ښاغلي شاه میرمن یا اغلې شاه. دا شاه چې دی د دې کس لاست نیم دی، او دا د په خارج کې د دې خلکو اصول دغسې دي چې ښځه د خاوند په لاست نیم سره یادېږي. صحیح ده. یعنې دې ته وایي اغلې شاه. نو مطلب دا چې د دې میرمنه ده. صحیح ده. دا ګوره موږ سره څه شی دی، دا شاه موږ سره فادر دی. صحیح ده. دا موږ سره فادر دی. همدارنګه دا مادر ده، یعنی د دغه دوه ماشومانو مور او پلار دي. دا عمر دی او بل چې دی عظما ده. صحیح ده. د عمر پلار دی دا او دای مور ده. دا د عظما چې دی دای پلار دی او دای مور ده. صحیح ده. دارنګه دلته وګورئ، دلته سره په څنګ کې لیکلي دي چې سن. صحیح ده. چې دا د دوی زوی دی. همدارنګه د جلکۍ ته لیکلي چې ډاټر، دا د دوی لور ده. په خپل منځ کې عمر او دا عظما څه کېږي دلته برادر. صحیح ده. یعنې چې دا عمر د دې برادر دی. همدارنګه دې ته لیکلی چې سسټر، دا جلکۍ د دې خور ده. صحیح ده. نو اوس تاسې پوه شوئ. اوس راځو دلته. ښه، نو دغه خو هماغه خبره چې look at page 17 point and say وګورئ 18 صفحې ته او اشاره وکړئ. صحیح ده. اشاره وکړئ او بیا یې ووایئ. this is master شاه. هغه کس یادوي، مثال چې دا مستر شاه دی. صحیح ده. this is Mr. شاه، دا مستر شاه دی. this is his son، او دا د هغې پلار دی. زه کوشش وکړم چې دا ډبل پیج ته واړوم چې تاسې پرې ښه پوه شئ. صحیح ده. او دا لږ زوم آوټ یې کړم. صحیح ده. this is Mr. شاه، دا مستر شاه دی. صحیح ده. موږ سره یعنی دا مستر شاه دی. صحیح ده. او this is his son، دا د هغې زوی دی. this is his daughter. صحیح ده. اوس راځو دلته، یعنی چې دې کې دا وایي موږ ته چې this is his son. صحیح ده. this is his son، دا د دې زوی دی یا دا د هغې زوی دی. او this is her daughter. صحیح ده. دا د هغې څه شی ده. this is his daughter، دا د هغې لور ده. his د دې دپاره راځي. ګوره دا his او his چې دی دا اوس دې کې موږ اشاره چې دی دغه سړي ته کوو. صحیح ده. یعنې دا جلکۍ یادوو چې دا د دغه سړي لور ده. this is his daughter. صحیح ده. همدارنګه نمبر 2 ته وګوره this is mistress شاه. صحیح ده. اوس دغه د ښځې په باره کې خبرې کوي چې دا اغلې شاه ده. this is her son and this is her daughter، او دا د هغې لور ده. اوس راځو دا وایو چې this is her son، یعنی د ښځې په باره کې خبرې کوو نو ځکه her یادو. this is her son، دا د هغې څه شی دی، زوی دی. او this is her daughter، دا د هغې لور ده. صحیح ده. راځو دلته بیا نمبر 3 کې وګورئ موږ سره this is عمر. صحیح ده. اوس د عمر په باره کې خبرې کوي. this is his father، دا د هغې پلار دی. this is his mother، دا د هغې مور ده. and this is his sister. صحیح ده. نو راځو دا عمر دی. this is عمر. صحیح ده. this is
his father دا د هغې پلار دی. This is his mother دا د هغې مور ده. او this is his sister دا د هغې خور ده. همدارنګه نمبر 4 کې this is عظما دا عظما ده. د عظما په باره کې اوس خبرې کوو. This is her father, this is her mother, this is her brother. صحیح ده؟ وایو چې this is her brother یعنی دا کس یادوو چې her د دې یعنی د هغې brother ورور دی. This is her brother د her معنی ده چې د هغې د ښځینه د دې جنۍ ته اشاره کوو. صحیح ده؟ This is her brother, this is her father, this is her mother. صحیح ده؟ نو دغه د عظما په باره کې چې کوم لیسن نو دا هم ختم شو. دا اوس راځو چې read aloud AE یعنی تاسو ولولئ AE په لوړ اواز سره. نو دلته وګورئ name دا ټول هغه words دي چې AE پکې استعمال شوی دی. name دی، همدارنګه face دی، cake دی، page دی، همدارنګه plate دی. نو دا و زمونږ د نن ورځې درس. الله دې وکړي چې تاسو پرې پوه شوي یاست او یو څه مو ترې زده کړي وي. ویډیو مخکې در سره شیر کړئ تر څو نور هیوادوال هم وکولی شي د انګلیش لنګویج په اسانۍ سره زده کړي. ښه ده او بد اوسئ. مننه.